السلام علیکم. نن به موږ د الکترون مایکروسکوپي په باره کې ذکر کوو چې الکترون مایکروسکوپي وایي څه ته. ټول اول د دې انټروډکشن ته راځو. Electron microscopy is in some ways comparable to light microscopy. Rather than using lost lenses, visible light, and the eye to observe the specimen, the electron microscope uses electromagnetic lenses, electrons, and a fluorescent screen to produce the magnified image. That image can be captured on photographic film to create an electron photomicrograph. په الکترون مایکروسکوپ او لایټ مایکروسکوپ کې که مونږ کمپیریزن وکړو نو په لایټ مایکروسکوپ کې به مونږ ګلاس لینسز استعمالول. لینسز به وو خو هغه به د ګلاس و شیشې به د دې نه علاوه ویزیبل لایټ به یا الکتریک لایټ یا سن لایټ او مونږ چې به خپل سپیسیمن ابزرو کوو نو مونږ به په آی پیس په ذریعه باندې خپل سپیسیمن ابزرو کوو. خو دلته به زموږ سره په الکترون مایکروسکوپ کې مونږ الکترومګنیټیک لینسز استعمالوو. د دې نه علاوه الکترونز پکې استعمالیږي د لایټ په ځای. د دې نه علاوه فلورسنټ سکرین پکې استعمالیږي چې دا ایمیج چې دی دا څه کې میګنیفاید کې غټیږي او هغه ایمیج بیا په فوټوګرافیک فلم کم سکرین چې دی نو په هغه باندې بیا موږ ته څه کېږي شو کېږي. The superior resolution of electron microscope is due to the fact that electrons have a much shorter wavelength than the photons of white light. The resolution power د دې superior دی، اعلی دی، ډېر زیات سیوا دی د الکترون مایکروسکوپي د دې وجې نه چې په دې کې کوم الکترون چې استعمالیږي نو د الکترون کوم ویولنت چې دی هغه ډېر زیات شارټ وي د کوم وایټ لایټ نه. د دې د وجې نه چې څومره شارټ ویولنت وي دومره به ریزولوشن پاور سیوا وي. مطلب په 2 پوینټس کې کوم سپریشن چې دی هغه به سیوا کوي. تصویر چې دی هغه موږ ته ډېر زیات کلیر شو کوي. The electron beam is focused by circular electron magnets which are analogous to the lenses in the light microscope. electron کوم بیم چې دی هغه به circular electron magnets ورته لګېدلي او هغه magnets circular electron magnets داسې لکه څنګه چې lenses لګېدلي دي په light microscope کې. The object which is held in the path of the beam scatters the electron. کوم object چې د دې په لاره کې راځي کوم سپیسیمن نو د هغې سره چې کله د الکترون ولګي نو د هغې د وجې نه الکترون سکیټر شي، خواره واره شي and produce an image which is focused on a fluorescent viewing screen. او د دې نه د دې د وجې نه بیا ایمیج رخشي چې هغه بیا په فلورسنټ ویوینګ سکرین باندې چې دی هغه موږ ته شو کېږي، مختلف کلرې موږ له بیا راکوي. The wavelength of electron used in electron microscope is 0.005 nanometer. په کوم الکترون مایکروسکوپ کې چې کوم الکترون استعمالیږي د هغې ویولنت 0.005 نانومیټر وي. کم لایټ مایکروسکوپ کې چې موږ استعمالوو نو د هغې ویولنت چې کم ویزیبل لایټ شي نو هغه 500 نانومیټر وي. دا تقریبا 1 لک ټایمز چې دی هغه د دې عام لایټ نه دا څه شارټ وي. نو چې څومره ډېر شارټ وي دومره زیات ریزولوشن پاور به هم د دې سیوا وي. ځکه د دې ریزولوشن پاور سیوا وي کلیر ایمیج موږ ته ښیي. د دې نه علاوه میګنیفیکیشن پاور هم د دې څه سیوا وي. اوس که موږ راشو د الکترون مایکروسکوپ ټایپس لا نو د دې زموږ سره دوه مین ټایپس دي. یو ټرانسمیشن الکترون مایکروسکوپ او بل دی سکینینګ الکترون مایکروسکوپ. ټرانسمیشن الکترون مایکروسکوپ څه ته وایي؟ In a transmission electron microscope, electrons pass through the specimen and scatter. په ټرانسمیشن الکترون مایکروسکوپ کې به د الکترون چې دی دا به د سپیسیمن نه د سامپل نه پاس کېږي او بیا به څه کېږي خورېږي. Magnetic lens focus the image onto a fluorescent screen or photographic plate. دغه میګنیټیک لینسز چې کوم لګېدلي نو هغه به بیا د الکترون چې د فوکس کوي په څه باندې په سکرین باندې چې موږ ته ایمیج فارمیشن وکړي. Electron light pass directly through the specimen that has been prepared by the thin sectioning, free fracturing or free etching. دغه الکترون لایټ چې دا بیا پاس کېږي د دې سپیسیمن نه چې هغه بیا موږ کوم سلایډ چې دی په هغې باندې هغه څه ښودی. د هغې لپاره مختلف طریقې دي چې په هغې باندې موږ سلایډ رغو او بیا د هغې نه کوم الکترون چې پاس کېږي هغه په فلورسنټ سکرین باندې موږ ته څه کېږي شو کېږي. It is used to observe fine details of cell structure. معمولي کوم سمال یا پر ایگزامپل ارګنیلیز دي نو فرض که موږ هغه په ډیټیل سره سټډي کوو سرفیس د سیل سټرکچر نو هغه په دې مایکروسکوپ په ذریعه موږ سټډي کولی شو. دا زموږ سره د ټرانسمیشن الکترون مایکروسکوپ ډایګرام دی.
چې په دې کې زموږ سره بیم اف الکترون، د دې نه علاوه بیا زموږ سره دلته موږ سپیسیمن ښودی، د سپیسیمن نه هغه الکترون چې دی هغه څه شي، هغه ریلیز شي، او بیا هغه الکترون چې د دې نه کله پاس شي نو دا الکترومګنیټیک لینز ورته لګېدلي دي چې هغه دا الکترون چې دی دا ګین کوي او فوکس کوي څه شو په سکرین باندې چې موږ ته هغه ایمیج فارمیشن شو کړي. بل زموږ سره د scanning electron microscope. In a scanning electron microscope, primary electrons sweep across the specimen and knock electrons from its surface. په scanning electron microscope کې به د ټول ناول الکترونز چې دي هغه به په سپیسیمن باندې ولګي او د سپیسیمن نه به الکترون څه کي، د هغې د سرفیس نه به الکترون څه کي وباسي به دي. The second electron is picked up by a collector. کم الکترون چې د دې نه څونه پاس کېږي د سپیسیمن نه د سرفیس نه، نو هغه بیا زموږ سره یو کلکټر لګېدلی چې په هغې کې به زموږ سره څه کېږي، جمع کېږي به amplified and transmitted onto viewing screen or photographic plate. هغه بیا زموږ سره مونږ سپیډ ولا سیوا کې امپلیفای کړي. د دې نه علاوه transmitted onto viewing screen او کوم سکرین چې هغې ته لګېدلی نو هغې ته یې څه کړي، transmit کړي، ویلېږي ورته هغه الکترون یا فوټوګرافیک پلیټ ورته لګېدلی. It scan a beam of electron back and forth. دا کوم سپیسیمن چې لګېدلی په دې چې کوم الکترون لګي نو دا الکترون بیک او فارت مخکې شاته د دې نه دا الکترون پاس کېږي، د دې د سرفیس نه الکترون پاس کوي، نو د دې د وجې نه موږ ته 3 ډایمنشنل ایمیج چې دی هغه ښکارېږي. په 3 ډایمنشن کې مطلب په دریو طرفونو کې موږ ته 3D ایمیج چې دی هغه موږ ته ښکاري، ځکه چې د هر طرف نه الکترون چې دی هغه څه کېږي، د دې نه ناک کېږي. دا زموږ سره د کوم سکینینګ الکترون مایکروسکوپ چې دی د هغې ډایګرام دی. دلته الکتریک ګن دی، د دې الکتریک ګن په ذریعه باندې دا کوم الکترون چې دی هغه پاس کېږي، بیا دلته ورته الکترومګنیټیک لینزز لګېدلي، د هغې نه پاس شي بیا راشي سپیسیمن ته، سپیسیمن باندې چې کله دا ولګي نو د هغې نه الکترون وباسي، هغه الکترون چې دی هغه الکترون کلکټر چې دی هغه دا کلکټ کړي، راجمع کړي، امپلیفایر ولا سپیډ سیوا کړي او هغه بیا فوکس یې کړي په څه باندې، په سکرین باندې، او موږ ته بیا ایمیج فارمیشن شو شي. دا زموږ سره سکینینګ الکترون او کوم ترانسمیشن الکترون چې دی د هغې ډایګرام دی. او دا زموږ سره تقریبا یو روم نیسي، یو جدا کمره یې دله پکار وي، مطلب ونډه کمره دې نیسي. د دې کوم سایز چې دی هغه د دې لایټ مایکروسکوپ نه ډېر زیات سوی. دا مختلف پکچرز دي چې دا مونږ پر الکترون مایکروسکوپ باندې اغستې دي، او د هغې دا یو قسم انسکټ دی چې په هغې کې که تاسو وګورئ تاسو ته پکې بالکل د هغې کوم هیرز چې دي، کوم سیلیا چې دي، تاسو ته په هغې کې د هغې کوم آی چې ده ټوټل تاسو ته کلیر څه کېږي، ښکاري په مختلف میګنیفیکیشن پاور باندې. 35 ټایمز دا دلته میګنیفای کړی، دا 200 ټایمز میګنیفای کړی دي، څه ښکاري 1000 ټایم چې میګنیفای کې دا سټرکچر دی، بیا 5000 ټایم دغه شانتي 35000 ټایمز، مطلب چې څومره میګنیفیکیشن پاور سیوا کوي دومره موږ ته نور هم دا څه کوي، واضحه کوي. د دې اډوانټیجز څه دي؟ که فرض کړه موږ د یو مایکرو ارګانیزم سیلیا ګورو، د هغې کوم سیلیا شوه یا دغه شانتي فلیجلا شوه، نو دا فلیجلا سیلیا دا ټول موږ په دې باندې د هغې په دې مدد سره موږ د هغې کوم آیډنټیفای کولی شو، معلومولی شو. د دې نه علاوه که فرض کړه موږ د سیل انټراسیلولر سټرکچرز ګورو، ارګنیلیز ګورو او په ډیټیل سره یې ګورو، نو فرض کړه مایټوکونډریا شوه، رایبوسوم شو، نو هغه موږ ته په دې الکترون مایکروسکوپ باندې ښه په اسانه سره موږ د هغې مشاهده ابزرویشن کولی شو. دغه شانتي دا فیلمنټ دي، دا فلیجلا لایک سټرکچر دی، دا موږ په دې باندې کتی شو. دا زموږ سره وو الکترون مایکروسکوپ او د هغې ټایپس. تھینک یو.